دیای د ټایګرانو لارې بندې رورا دی دا ابو لارې بندې اوس د ابو لارې چا بند کړی دا دا خو عوام نه دي در روان دا خو د عوامو سمندر در روان دی اسلام آباد ته ټول د پی ٹی آئی ټایګر ته مې اول دا خواست چې دا ویډیو په ګروپونو کې شیر کړي چې زما دا پیغام غونډو ته ورسي کم کسان چې په لار کې پسو شوي دي ځکه چې ډېرې زیاتې لارې بندې دي کنټینر په لار ولاړې دي په لاره باندې شګې مچولې شوي دي مختلف جانونه خواړه شوي دي او لارې چې کوم دي نو بندې کړې دي مختلف پولیس والې هم چې کوم دي ډول دي د امپورټډ حکومت صرف او صرف دغه کوشش دی چې څومره کسان د پی ٹی آئی ټایګر روان دي جرسی له یا دغه آزادۍ مارچ له چې هغې ونه رسېلته اوله تاسو دا وایم چې خار ونه منې بالکل خار ونه منې لازمی به دی او په دغه آزادۍ کې به تاسو چې کوم دی نو خپل ځان شریکوې ټولو ته مې دا خواستې مونږ د خپلې آزادۍ لپاره هر څه کولی شو خپل ځان قربانولی شو خپل مال خال قربانولی شو لاړ شي او ډېر په ګڼ تعداد سره لاړ شي بالکل تاسو ته به زیات مشکلات راځي مخې ته خو مشکلاتو ته به نه ګورئ ځکه دا ټایم دی زمونږ د ملک آزادولو دا ټایم زمونږ د دغه غلامانو نه آزادولو دا ټایم دی په دې ټایم کې به تاسو دغه امپورټډ حکومت ته خپل ځان ښیې او عمران خان ته به د خپلې وفادارۍ نشانه ښیې نو امید لرم چې دا ویډیو به د پی ٹی آئی ټایګر ټول په ګروپونو کې شیر کړئ او زما دا پیغام به چې کوم دی ټولو پښتنو ته رسي ټولو ته مې دا خواست په آخرې کې درته بیا هم ویم لارې خو بندې دي خو وره چې شاته نه شي که په هره طریقې خپل ځان به رسوې او دغه امپورټډ حکومت ته به خپل ځان ښیې خپل د وفادارۍ نشانه به عمران خان ته او دې ملک ته چې کوم دی نو تاسو ښیې زر تر زر به دا الیکشن کیږي انشاءالله او فاک صفاف الیکشن به کیږي او زمون عمران خان چې په یو بیره بیا راځي او وزیر اعظم به جوړیږي ډیره مننه کوم د ټول پی ٹی آئی ټایګر د ویډیو شیر کولو ویډیو کتو بل روم ملک یاسر لوګه کې اجازه په بل ویډیو کې راځم کوم شپلو په لوي لا وسپارم دا الله په امان